السلام عليكم ملګر، څنګه چې تاسو په دې سیټ کې دا تصویر ګورئ، دا یحیی ماشوم متعلق مونږ هغه بله ویډیو کوم ویلي اوس د دې لپاره مونږ دا ویډیو وکړه چې دا ماشوم دی نو زمیر خان زمیر صاحب د دې لپاره او نورو مطلب نورو خلکو ډېرې منډې ووهلې، نو د هغې باره کې دا قبر چې دی نو دا ختم کړی شو او دا ماشوم به د کندې نه روباسي. نو ملګرو تاسو دعاګانې کوئ چې دا ماشوم د دغه کندې نه روزي او خپل پلار یې وویني، اخیري دیدار یې وکړي. الله پاک دې دغسې قسم خلکو نه ډېر عمرونه ورکړي چې کوم خلک دا منډې تړې وهي په دې باره کې. تاسو ټولو ته دا درخواست دی، زمونږ د ویډیو مقصد هم دا دی چې دعاګانې وکړئ چې دا کار زر تر زره وشي.